د مخناکو غیناخلی او زدی په لپو لپو لاړې تیروما او یا پنی مشپاره نه خپه شوله او د زنې سر پسې چاپې راګرځوما صاحب به راځي داد به ورکوئ مینه به ورکوئ خو ګوره د په زور چغو نه نه جوړېږي داد ورکوئ ستاسو د لاسونو په پړکا کې په دروند استقبال کې ضمیر خان ضمیر صاحب ته خواست کړئ ضمیر خان ضمیر ته خواست کړئ چې راشي موږ سره خپل کلام شریک کړي بل درک نه سونا ملګری چې موږ ته په پنډال کې زموږ ناس مشران د ټولو نه مخکې خو سلام خو مې واچو خو اجازت دی د شعرونو خبرې به بیا اباسین صاحب له لیکئ دانش صاحب سر اجازت دی شعرونه چې زړه زما زړه نه دی د زړه نه مې انکار کړی دی محبت غر کړم د هر څه نه مې انکار کړی زړه زما زړه نه دی د زړه نه مې انکار کړی دی محبت غر کړم د هر څه نه مې انکار کړی دی او د باچا خان په نظریه را سره نه دی تللی دا سړی نه منم د ده نه مې انکار کړی د باچا خان په نظریه را سره نه دی تللی دا سړی نه منم د ده نه مې انکار کړی دی او دانش صاحب ته چې واده شوې زما دغه پښتو بس ته که نه ته چې واده شوې د واده نه مې انکار کړی دی ته چې واده شوې زما دغه پښتو بس دی که نه ته چې واده شوې د واده نه مې انکار کړی دی چې پښتون یمه افغان یم در روان یم امن غواړم پښتون یمه افغان یم در روان یم امن غواړم که بد شم نه په تا یم نه په ځان یم امن غواړم او د امن پیروکار یم او د امن قصې کومه ما پېژنې نو سې د باچا خان یم امن غواړم د امن پیروکار یم د امن قصې کومه ما پیژنې نو سې د باچا خان یم امن غواړم او ته زما په وینو پایې په مزو کې خپه ته زما په وینو پایې په مزو کې خپه زه بیا هم د مرۍ ناویزان یم امن غواړم پښتون یم افغان یم در روان یم امن غواړم که بد شم نه په تا یم نه په ځان یم امن غواړم چې په دار خیږي او شنه دي د خندانه پښتانه په دار خیږي او شنه دي د خندانه پښتانه یریږي نه د مرګ نه مسلمانه پښتانه قمقله لیونی زه تپوس ته چا نه وکړه د رور واده له هم نه ځي د ځانه پښتانه قمقله لیونی زه تپوس ته چا نه وکړه مننه قمقله لیونی زه تپوس ته چا نه وکړه د رور واده له هم نه ځي د ځانه پښتانه او ته کوږ وږ راورېږې او ته کوږ وږ راکېږې چا بیا چېرته وژلي دي بارانه پښتانه ته کوږ وږ راورېږې او ته کوږ وږ راکېږې چا بیا چېرته وژلي دي بارانه پښتانه او یو دوه درې شعره دانش صاحب روماني شعرونه ویمه لذت دی چې خبرې اورمه خبرې ښه د زړه نه کومه خبرې کوم خو د خبرو کاروبار نه کومه او ښکليه خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کې ښکليه زه د پوډرو کاروبار ښکليه خبرې چې خبرې اورم خبرې ښه د زړه نه کومه خبرې کوم خو د خبرو کاروبار نه کومه ښکليه خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کې ښکليه زه څه د پوډرو کاروبار نه کومه چې یو ښکلی براتلو په دغه لار لکه د ما یو ښکلی براتلو په دغه لار لکه د مار زه هم ورته په لار کې پروتم زار لکه د مار او رقیبه منګری دی سم ټکونه پې در کومه ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه د مار رقیبه
منګرې دې سم ټکونه پې در کومه ساتلی مې دې ځان له ښکلی یار لکه د مار او ته څه وایې زما غوښتنه مه کړه په قلار شه دا ستا په کور کې ستا سپینګیری پلار لکه د مار او رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چرته پروت په یې مردار لکه د مار چې د بل د کور شوه مخامخ خندا د پشیشه گزار دی یو سړی دی خلک دای کاروبار دی یو سړی دی خلک دای کاروبار دی مخامخ خندا د پشیشه گزار دی یو سړی دی خلکا دای کاروبار دی په دې دور کې د ښکلو یاري صدا په دې دور کې د ښکلو یاري صدا انتظار دی انتظار دی انتظار دی کاروبار دی یو سړی دی خلک دای کاروبار دی د دشمن نه زما دومره یره نیشته د دشمن نه زما دومره یره نیشته مین شوی په هغې باندې ریبار یو سړی دی خلک دای کاروبار دی مخامخ خندا د پشي شاګزار دی یو سړی دی خلک دای کاروبار دی یو سړی دی خلک دای کاروبار دی او دی وطن کې بل څوک نقصان کې نشتا او دی وطن کې بل څوک نقصان کې نشتا چې افغان دی مړه خوار دی مړه خوار او یو سړی دی خلک دای کاروبار دی د مخنا کوږی ناخلي او زه دې په لپو لپو لاړې تېرومه او یا په نیمه شپه رانه خفه شوله او د زنې سر پسې چاپېره ګرځومه